خپل راوړې مونږ سره الله مونږ ته هم هدایت ورکا او بل دا دی چې مې نوالو ان شاء الله تاسو سره غب شپ کې سلامونه ټول مال را لګي د سعودیا د دبي او د ملیشیا نه ام ثانک یو سو مچ تاسو ډیر زیات مننه چې ته دونم ال تر ناس یو ماته سلامونه زمونږ ویډیو غانې ګوري الله مخنه را او چا ته زما غب شپ کیا ہے Thank you so much. The boy, one of friend modeling agency, you are interested to contact me. افتخار حسین آپ سے میسج چھوڑ دیں تو میں آپ کو جواب دے دوں گا. سہالات ہم تاثر کا سخبر ہی نو تاثر ماسر پا پیش کے شیئر کے ولی شیئر بلدہ دے چھے انشاءاللہ بیا بتا سر گپ شپ کی گی داغو نن ورکوٹ غندی لائف و مائی چی راشن تاثر دا گپ شپو کم تاثر چی زمان مینوال دے ٹیم سکی بیا ورس تو انشاءاللہ گپ شپ لگو یو پا غٹ ٹیم بانی ویڈیو شیئر کئی او نم بزر چینج کو ما بل دادی چی دعا گانے کے میں یاد ساتے انشاءاللہ چی سنو ہم کس چا یو مساپر نا یا دچا مساپر نا زمان بد ازاری شیوی یا چا تا ما غلط خبری کڑی یا گناہ کار میں کڑی یا دسی کار میں کڑی چی دا بل چاز رخ پشیوی نو غین بخن غوار ما او زکا بل دادی چی سنو ہم زمان منوال دی واقعو مچا اللہ متاسب دو خپل را مونگ سرا اللہ مونگ تو ہم ادایت ورکا او بلدادی چی اس کی چسون ہم لکا دا دو پسن کوششو کو کنا چی مونگ لکا خکار بکو انشاءاللہ اور بس یو بل زمان زاراوی چیس خبری او تاسو دے دمین پیغام یو بل تورکوی بلدادی چی دنفرت پیغام مورکوی او انشاءاللہ غزد ویڈیو گان رازی او کوشش کو مچی مساپر اسر اسر لکا گف شپ کم کم اولی چی دانو خلق مادوی چی یاسی بزتا دا گف شپ دا مساپر اسر غالی رازی او مونگ زر گف شپ اوڑا رازی نو خبر پا کتاس کوئیم نا